د دې کارډونو ټایم وس ختم دی. وس د موږ سره د کرپټو ورچوال کارت. په نن ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې څنګه کرپټو ATM کارت یا ورچوال کارت تاسو اخیستی شئ او څنګه تاسو $5000 ارن کولی شئ. راځئ پوره طریقه درته ښیم چې څنګه موږ په USDT یا د کرپټو په ذریعه ونی شاپینګ کولی شو، ټریولینګ کولی شو او ورلډ وایډ موږ څنګه کرپټو کرنسي یوز کولی شو ATM په تھرو ونی. د ټولو نه مخکې موږ له څه کول پکار دي دې سره به چې څنګه زموږ 1000 ممبرز دا کارت اویل کی $5000 ګیو اوے بم کو او کم رینډملی زموږ سره ممبرز وي دا غو په منځ کې به دا ګیو اوے $5000 ډیسټریبیوټ کیږي. راځئ د ټولو نه مخکې زده کوو چې څنګه دا کارت موږ اویل کولی شو، څنګه د ریکارډ استعمال کیږي. د ټولو نه مخکې به څه وکړئ، د دې ویډیو په ډسکرپشن کې یا زما د واتساپ ټیلیګرام په چینل کې یا د ویډیو په اولنی کمنټ کې به پین وي دا لینک، په دې لینک به کلیک کړئ. څنګه تاسو بیټ ګیټ والټ اکاونټ ځان لپاره جوړولی شئ. تاسو سره به داسې قسمه انټرفیس راشي. کنټینیو وذ ګوګل کوي یا کسا اکاونټ جوړ وي مخکې نه تاسو لاګین وذ ایمیل کولی شئ. نو زموږ اکاونټ نه دی جوړ، موږ به سیده کنټینیو وذ ګوګل کو. دغه نه بعد به خپل په ایمیل باندې کلیک کړئ، زما دا ایمیل دی اینڈ کنټینیو. تاسو اکاونټ د بیټ ګیټ والټ ریډي دی. اوس به څه کوو، ډاونلوډ فرام ګوګل پلی. په ګوګل پلی نه به دا ډاونلوډ کو. ډاونلوډ شو الریډي ما سره ډاونلوډ دی اینڈ څه داسې قسمه انټرفیس به تاسو سره د بیټ ګیټ والټ شو شي. د هغې نه بعد به په پے کلیک کړئ. پے نه بعد به ټرای ناو په دې به کلیک کړئ. پینډ ګلوبلی وذ زیرو فیس، بیا به اپلای ناو باندې کلیک کړئ اینډ دلته نه تانه ستا ویریفیکیشن غواړي. نو پاکستانی سټیزن یم، په دلته به کلیک کړم اینډ که تاسو د بل کنټري یې تاسو هغه کنټري سلیکټ کولی شئ اینډ اپلای ناو. بیا د هغې نه بعد به ټاپ اپ آپشن درته راشي. کم سی کم د $5000 کم ګیو اوے دی، هغې کې ځان شاملولو دپاره تاسو به څه وکئ، 10 USDT نه USDC به دلته سینډ کړئ. هغه څنګه سینډ کولی شئ، په دې ټاپ اپ به کلیک کړئ. آن چین دا فرسٹ آپشن چې دی په دې به کلیک کړئ. تا ته به دلته ریسیو USDC آپشن راشي. اوس بس زیاتره کسانو په ذهن کې دا کوېسچن وي چې ما سره USDT ده، څنګه به USDC دلته سینډ کومه. زه به راشم خپل بایننس ته، یا که تاسو سره بایننس وي یا بل اکاونټ وي، بیټ ګیټ وي، بای بیټ وي، کم یو هم وي، د هغې نه تاسو USDC سینډ کولی شئ. دا پروسس درته هم ښیم. د ټولو نه مخکې به زه راشم بایننس ته. په بایننس کې زه دا USDT 10 USDT چې ده دا به کنورټ کم USDC ته. را به شئ سیده کنورټ ته. په کنورټ کې به داسې چل وکئ. فار ایگزامپل زه څومره USDT کنورټ کول غواړم USDC ته، دلته به ولیکئ 10 اینډ لاندې به تاسو ته راشي 10 اینډ پریویو ډن. نو زمونږ به 10 USDT کنورټ شي 10 USDC ته او بیا به دلته راشئ سیمپل وډرا ته. سیم تاسو په هر پلیټ فارم دا کولی شئ، ځان ته USDC والی او هغه تاسو سینډ کړئ. دلته به زه په دې USDC کلیک کړم اینډ سینډ وډرا ایسیټ په دې به کلیک کړم اینډ دلته به مانا سکین غواړي او دا به زه سکین کړم. دلته USDC دا سکین شو او دلته په ټاپ کې درته وي نیټورک کم یو دی. نیټورک دی موږ سره بیس، دا ګورئ نیټورک بیس دی، بیس اینڈ 10 USDC به موږ سینډ کو دې پلیټ فارم ته. سمپل دا پروسس دی. دا چې کله تاسو د بایننس یا د کم ایکسچینج هم وکړو تاسو بیلنس به راشي USDC بیټ ګیټ والټ ته. مخکې څه کول دي دا تاسو کتی شئ، زموږ 10 USDC ده 9.99 سمثینګ، یو سینټ دوه فرق دی. خو که تاسو 11 USDC وکئ، $11 وکئ، بیا هم ټیک ده. څنګه چې تاسو ډالر یې بیټ ګیټ والټ ته سینډ شي، دوباره به اپلای ناو باندې کلیک کړئ اینډ پاکستانی سټیزن اپلای ناو اینڈ دلته تاسو کتی شئ. کم سے کم $10 یې تاسو سره په دې اکاونټ کې پکار دي چې ستا ATM ورچوال کارت تاته بالکل فری کې میلاو شي. صرف دا کرایټیریا ده چې تاسو کارت ایکټیو کولو دپاره $10 ستا په اکاونټ کې وي. $10 سمثینګ 10.5 یا $11 چې کم سے کم به ډپوزټ وکئ اینڈ دین ساین اپ. کله چې ستا اماونټ دې ته راشي نو مخکې دا بیا مخکې پروسیډ کیږي. دلته اوس کتی شئ مخکې ویریفیکیشن دی، آیډنټیټي ویریفیکیشن په دې به کلیک کئ اینڈ خپل کنټري فار ایگزامپل پاکستان دی. نیکسٹ ایگری
ایمیل ایډرس تاسو کوم ایډرس وي فون نمبر دا ټول ویریفیکیشن تانه به ان آی سی پکچر غواړي ان آی سی پک بورډ ته خپل ورکړئ دې نه علاوه به دې کې تاسو ته فیس ویریفیکیشن راځي دا چې کله تاسو وکړو تاسو دا والټ بالکل ریډي شو دا پروسیس وکړئ او ماته په کمنټ کې وایي چا دا پروسیس وکړو دا غې نه بعد کم سے کم $2 سپینډ کړئ چیٹ جی پی ټي پی واخلئ یا بل څه پې واخلئ ټرای وکړئ چې څنګه کیږي او شامل شي زموږ کم د 5000 ګیو اوے دا ګیو اوے به ان شاء الله چې څنګه 1000 ممبر زموږ سره پوره شي دا ګیو اوے به تاسو ته درکوم چا خپل اکاونټ ریډي کړی وي ویریفاید کړی وي او دا کرایټیریا پوره کړی وي هغه خپل یو آی ډي د اکاونټ په کمنټ کې شیر کړئ په نیکسٹ ویډیو کې به درته وایم چې څنګه دا مونږه ګوګل والټ سره کنیکټ کولی شو څنګه په دې ونې آنلاین مونږ شاپینګ کولی شو یا آنلاین چېرته فوډ یا ټریولینګ څنګه دا مونږ استعمالولی شو